أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ميم زبر كم، لام ميم زبر لم، قاف ميم پیش قم، با لام زبر بل، سین لام زبر سل، تا با پیش توب دلتا قلقله کیگی توب، قاف لام پیش قل، میم نون زیر من، ها میم پیش هم، منهم، میم نون زیر من، کاف میم پیش کم، منکم. دلتا میرانخ کلو کنا من دلتم دیو دلتا اظهار کیگی نون ساکن نپس ها راغی او دلتا اخفا دی دلتا بویم منهم او دلتا سویل کیگی منکم. همزه نون زبر ان، تا میم پیشتم، انتم دلتا مخفا دی، لام زبر لا، کاف میم پیشکم، لکم، لام زبر لا، ها میم پیش هم، لهم. دا قاعده چې څوک صحیح وایي کنه ان شاء الله به په قرآن پوهیږي. کله چې تاسو قاعده ختمه کړئ نو اخره کې بیا زه تاسو ته ان شاء الله به تجوید هم ښیم. کم سے کم لس یعنی لس کرته ضرور چې دا سبق وایي.